لکه بل چا راته وویل که نه کم زیات یوه میاشت ته 40 ورځې زه خپلې مور نه یم لیدلی ژوند که نه خو اوسه پورې لکه دا زه په خپل پښو باندې دومره همت او دغه کړم چې د خپلو بچو له او د کور له حلاله له پکه پیدا وم کله موږ جوړوله که نه نو ده به کله خولې وچوله که نه نو به چې اوس ته روغ وی دا کار تا کړی وه پخه زده کړم داسې د مخ پورې داسې ومږم که نه وپوهېږې او بیا مسه داسې وکړم که نه خو څوکي را سره بیا په بل باندې کړم زما یو وړه لور دی زه چې ننوځم نو ما پسې ژاړي که نه په خاپوړو باندې منډې راوهي خو زما د وړتوب نه دا هغه ورونه دي ګاونډیان دي که نه ځینې ماشومان الله پاک داسې پویه دوره ورکړی ده خو لاس نشته دی زه چې کله فشاکو باندې ځای کې لاسونه راکېباسي دې څنګل کې دې اوږه کې دلته او دلته به کلک راپورې ونښلي سلامونه د ریفلیکشن افغانستان یوټیوب چینل ډیرو درنو او لیدونکو ستړي مشئ یو ځل بیا رئیس خان ریحان د شینوار ولسوالۍ کې یم او زه هغه ځای ده چې چېرته یو 15 کلن ځوان له لاسو پرته د ژوند ټولې چارې مخته وړي درځئ چې په ګډه سره د ده ژوند واورو د ده ژوند حال کړو چې په کوم مشکلاتو کې د ژوند هغه شپې ورځې تېروي دغه د ژوند چارې څنګه مخته وړي درځئ ما سره ملتیا وکړئ او په ګډه سره به لاړ شو د دغه ځوان ژوند به انځور کړو درنو لیدونکو ستړي مشئ لکه څنګه چې تاسو ته په پیل کې موږ ویلې د داسې یو ځوان ژوند درته انځورو چې د دواړو لاسو پرته د ژوند ټولې چارې مخته وړي دی د خپل ژوند څخه ناهیلی نه دی او نه هم په نورو باندې بوج یا هم بار دی درځئ چې د فضاد ګل له خولې واورو او د ده ژوند وپوښتو چې ژوند یې څنګه روان دی او د ژوند له کومو مشکلاتو سره د لاس او ګریوان دی کومې ستونزې لري په ژوند کې له ده څخه به یې وپوښتو هیله ده چې ویډیو تر پایه وګورئ او د ژوند د سمون لپاره همدارنګه هغه ځوانان چې لاس او پښه او ټول اندامونه یې جوړ دي خو ولې بدبختانه چې سوال یا هم نورې چارې ترسره کوي د دې لپاره یو عبرت شي فضاد ګله ستړی مه شئ الله دې وبخښه هر کله راشئ لومړی کې راته ووایه چې ژوند دې څنګه تېرېږي به ژوند خو لاس دواړه نشته دی بچي راغاړي دي اسانه دی بچي راغاړي دي کور ژوند که نه خو اوسه پورې لکه دا زه په خپل پښو باندې دومره همت او دغه کړم چې د خپلو بچو له او د کور له حلاله له پکه پیدا وم په پښو باندې ځکه چې لاسونه خو مې نشته که نه خپل همت کړم دا چې لاسونه د الله تعالی یو غټ نعمت دی تاسې له دغه نعمت څخه بې برخې شوي یاستئ تاسې په خپلو خبرو کې چې د لاسونو پر ځای له پښو څخه ګټه اخلم څومره سخته ده ډېره سخته ولې نه اوس ما سودا اخیستلی وم که نه او روپۍ هم را سره کم وي خو بل کس ته مې وویل چې ما سره همکاري وکړه د هغه را سره ویسه ګنډه که نه نو کور یې بعد دغه پورې دا سودا را سره ورسوله په لاس کې که نه ګنډه کمه وه سودا نو دا همکاري لکه زه په خپل همت کړم پوه شوې همت مې نه دی پرېښی ژوند نه خوشحاله یې که ژوند نه نو بس دوستي خوشحاله یو ځکه چې الله پاک وایي دا پښې سترګې خوله دا رال راکړي که نه بلکل خو لاس یې نه یې راکړی دا پښې راته وسیله کړې خپلې خبرو کې تاسې یادونه وکړه چې د کورنۍ سرپرستي هم ستاسو په غاړه ده بلکل ده بس همدا دوکانداري ده هم کمزوري دوکانداري ده دوکانداري نو دا سخته نه وي چې د لاسونو پرته داسې دوکانداري کوئ بس دا وړوکې لور مې ده او دا ګاونډیان را سره کښېني انډیوالان که نه بس څوک داسې راشي
تولانه شی غواړي اشه پلان کې دا شی را سره وتله یا څه نه څه زه خپله باندې شی راخیستی شم یا ماشوم ته مې دا مرسته ته را سره وکړه. په خوب باندې تاسو شی تړلی شئ؟ نه تول نشم کړی. تول نشئ کړی. لکه دا چا نه روپۍ اخلم یا ژاړې ورکوم یا دا شی نه ښکولی شم خو نور دغه دا ماشومان زیاتره په خپله دا خلک را سره اوږدې شوي دي. زما دوکاندارۍ ډېر وخت وشو کومک را سره که ده. د خلاصونه مو له پیدایښت همداسې دي که نه؟ پیدایشي نشته دی. پیدایشي نشته. ښه. کله چې تاسې پیدا شولئ اوس به مور درته کیسه کړې وي چې مثلا ته کله پیدا شوې لاسونه دې نه وو، مور دې څه احساس وکړو؟ نو زه خو د مور نه ما پوښتنه نه ده کړې خو لکه بل چا راته وویل که نه کم زیات یوه میاشت څلوېښت ورځې زه خپلې مور نه یم لیدلی. لکه زه چې کله غوړولم که نه ماشومان غوړې سوزني کې زخکې که نه نو زموږ زما تره ښځه ده مور نه ډېره را باندې ګرانه ده که نه او مور مده حساب کې هغه نو هغې زما خدمت او دغه اوسه پورې که نو هغې داسې وي چې دا مور یې ونییني نو په خیبر کې زموږ کور زه پاکستان کې پیدا شوم. دې لپاره چې خفه نه شي مور خفه نه شي که نه نه هلته زموږ دا ښځې اوبه سترې وي دې مور مو دا خو زما الواد دی ته ورګه زه یې وګورم که نه نو زه چې کله د سوزني نه راسپړلی وم زما مور بېهوشه شوې وه 2 میاشتې وروسته 40 ورځې داسې ورځې به وي. هغې وروسته یې وکتلې؟ نو مور مې بېهوشه شوې وه مور مې بیا ډاکټرانو راوړې وه نو بیا خلکو او د علیمانو ته ویلو چې دا خو د هر څه د الله طرفه دي که نه پوه شوې په دې هم شکر وباسه. یعنې ستا دا اوس همت او مبارزه چې ګورو دا د یو روغ انسان نه ډېره کامیابه ده ځکه تاسو په دې حال کې پرته له دې چې لاسونه مو نشته دی چاته احتیاج ناست دی یاره اوسه پورې مو چاته نه دی کړی که نه بل دا اوس بزرګې میاشت روانه ده که نه زکاتونه دي دغه دي الحمدلله داسې کس ته راوځي چې ما ته ووایي که نه چې دا پلانکي ځای کې لا ځای کې ولاړو زکات یې غوښتلی سوال که نه ما دی کړی خو لږې کو ډېرې پوه شوې نه کمزوری د 3-4 زرو کلدارو نه به څه شی وشي هېڅ شی نه شي. ژوند کې ځان ته یې که نه ماشومان دې هم شته؟ ماشومان مو شته دی. ښه دا خپلوان دې دي که نه پردي دي؟ دا ښځه چې مه کړې نه دا د بل درې دي. په رښتیا کولو کې مثلا مشکل خو جوړ نه شو چې لاسونه نشته دی یا موږ لور نه ورکوو داسې څه خو نه و؟ نه د مخکې نه دغه سره وکړه او ته ویل بس صحیح ده. ښه ډېر ښه. نو دا هم راته ووایه چې په هېوادوالو باندې غږ څه دی؟ په هېوادوالو باندې ما دا غږ دی چې په کومو کورونو کې یا په ښار بازار کې ګرځي خسته خسته ځوانان دي خسته خسته صورتونه الله ورکړي دي سترګې پښې ورکړي دي او دا په یو دوکان بل دوکان یو کور باندې بوجۍ ګرځي باید چې خپل همت خپل دغه وکړه باید چې الله نه وغواړي د یو مسلمان ته ونه درېږي. بلکل وپوهېدې فضاد ګل دا راته ووایه چې د ژوند څوم پسرلی ستا پیل شوی مثلا څو کلن په دومره وخت کې چا ستا پوښتنه کړې ده ستا لاسنیوی کړی دی او که نه؟ زما عمر 15 کاله دی پوه شوې 15 کاله دی نو مخکې دروغ نه شم ته ویلی زما د پیسو طرفه که نه ژوند ډېر ښه و جوړ مو کاروبار هم ښه روان و وپوهېدې خو لږه دلته لږ ګاونډیتوب کې شول یا همداسې بل ځای کې شو که نه لږه د مرستې پیساب لیا په هغه باندې ما سره نه شوي نه. اوس د غږ څه دی په هېوادوالو باندې همدا شوه چې تاسې ګوري؟ نو په ټولو باندې که نه کو حکومتي وي کوم داسې باید چې داسې کسان سره لږ زما دوکان دی نه کمزوری دی لکه دغسې خلک باید سپورټ شي یا دغسې خلکو ملاتړ وشي د هغه کسانو چې مثلا لاسونه یې روغ وي پښې روغ وي ځوانان وي او بیا هم سوال ته لاس نیسي یا هم سوال کوي نو اصلي مستحق دغسې خلک دي چې مبارزه کوي د ژوند لپاره او دا وایي چې زه له چا نه څه نه غواړم یوازې د فضاد ګل دوکان دی یا هغه د ژوند هغه د روزمره چارې چې مخ ته پې وړي دوکانداري کوي د هغه لپاره سودا او نور څه چې پکارېږي دغه که برابر شي ورته نو دلته زه اوس دا ته یم که نه د میاشت مخکې دلته انجینران راغلي وو چا سره 3,000 چا سره 40,000 افغانۍ مرسته وشوه خو زه نه تر خبر شوی یم نه زما نوم لیکل شوی بیا یو کس راته وویل ستا غوندې ته معلم د هغه زه کو چېرته راغلی نو زه به تا ورته وښیم باید داسې مرسته داسې خلکو سره وشي چې خپل همت او دغه په دې بېدسته صورت باندې که چاته لاس نه نیسي باید د تا سره داسې مرسته وشي چې ستا دوکان ستا کاروبار ستا ژوند په روان شي. کله چې روغ خلک ګورې او یا ته کومې چارې ترسره کوې ناهیلې شوی ژوند خفه شوی زړه کې درسره راغلی دي که نه؟
نو زه ورته وایم که نه چې لږه په خپله باندې که نه زه هغه وخت کې دغه شوم لږه زما د پلار سپین ږیری و که نه نو زه به ځینې وخت کې دا زما روران واړه و سره وم نه پوه شوې لږه زما ټولې خویندې وې مشر زه ما پسې خویندې وې بیا نو ځینې کار به ده که نو ما به چې افسوس افسوس چې ته اوس روغ وای خفه کېدی به نو خامخا نو پلار دی که نه خفه کېدم به ډېر دا کلا موږ جوړوله که نه نو ده به کله خولې وچوله که نه نو به چې اوس ته روغ وای دا کار تا کړی وای ارمان دې څه دی چې لاسونه دې جوړ و څه به دې کول مړ ارماندونه ډېر دي پوه شوې لکه بیا هم نو ستا کې څه و چې باید تا هغه کړی وی په دې لاسونو باندې دې مور ښکل کړې وه پلار دې نو خامخا نو اوس الوا دی که نه زما یو وړه لور دی زه چې ننوځم نو ما پسې ژاړي که نه په خاپوړو باندې منډې راوهي خو زما د وړتوب نه دا هغه ورونه دي ګاونډیان دي که نه ځینې ماشومان الله پاک داسې پویه دوله ورکړی د خو لاس نشته دی زه چې کله فشاکو باندې ځای کې لاسونه راکېباسي دې څنګل کې دې اوږه کې دلته او دلته او کلک راپورې ونښلي پوه شوې نو ځان خپل راپورې کړی کوي نو زه روباسم دې دوکان ده به دوکان کې شولره واخلم یو ساعت ځان سره کېنوم بیا له خپله باندې ته چې ورته کېنم ځمکه باندې هغه کټ خوانه رافشار شي اولادونه دې روغ دي ماشاءالله یو الواد مه دی زوی مه دی دلته دوه راوتلی م بېرته ننوت هغه بوډتوب کې زیړي وویل وپوهېدې زیړي وویل نو د مزغونه لږ کمزوری دی که نه نو داسې پخه دغه موږ هم نه دوله کړې تش هم نه دوله کړې چې د پیسو د وجې نه لږه بېسوره چېرته مثلا دغه لیدونکي زموږ غږ همدا اوس اوري او زموږ خپرونه دا ویډیو ګوري نو لکه څنګه چې فساد ګل ویلې د اولاد دی او هغه اعصابي مشکلات لري یا کمزوري لري مشکلات لري نو د دې لپاره چې د فساد ګل لاسنیوی مو ډېر ښه کړی اوسي نو د اولاد بهترینه ثمره ده چې په دې باندې باید تداوي وشي ځکه ستا لاسونه جوړېږي هڅه دې کړې ده یا چېرته تللی نو زما لاسونه چور په دې ځای کې نشته دی دلته لږه لاسونه نه اچول کوي که نه نه اچول کوي نو لږه ما ته ډېر کسان و چې اندېزه پورچ وایي که نه دې ځای کې نو زما خو هلته مرزادي نشته که نه هلته بم کې الوتي لا یخ شوي لا غوڅ شوي که نه بیا هغې ته کېږي یعنې پوښتنه دې کړې ده دا یعنې نه کېږي نه کېږي حل لاره نه لري نو او د زوی جوړېدو دغه سل په سل ډاکټران ورته ویلي دي چې کېږي ولې نه پوه شوې اوس هم دغه پیسو نه کمزوری مخکې ما د تنخوا وه اوس ما تنخوا نشته دی پوه شوې روپۍ ما نشته بل د کور دی قیمتي ده وپوهېدې نو دوکان اوس یې نه هلته اوبه هم ګورئ هسې تش دبلي مه کېښي په دبلو باندې ما راډه کړی دی 5,000 یا 6,000 کلدارو په تشي دوکان یې نن سبا او داسې چې ما نورو خلکو څخه وپوښتل او ماشاءالله فساد ګل یو منځګزار انسان دی مشکلات سره مخ کېږي او په سختۍ سره اودس کې که نه اوس هم مخته شوی اودس چې دی زه به لنډه خبره ته وکړم که نه اودس ما د علیمانو نه هم پوښتنه کړې پوه شوې په اوداسه کې ما سره لږه زه په روانو اوبو کې پخپله کړی شم په لوټه ما چې دی بیا لږه څوک نه را سره بیا هم کړی شم لږه څه رقم یې کړم پښې پاکې وینځم اول دا پښه لمده کړم داسې د مخ پورې داسې ومږم که نه وپوهېدې او بیا مسه داسې وکړم که نه خو څوکي را سره بیا په بل باندې کړم خولې ته او پوز اوبه راچېراله او بس لږه څه رقم ځان لکه به همکاري را سره کوي که پښې په خپله وینځم بس او داسې کې که نه نور همکاري بیا یعنې یوازې پښې ته مینځلی شي او د مخ مسه کولی شي بس نور باید نه لږه څوک نه را سره بیا هم کړی شم که نه وپوهېدې اوس دا لوټې راوتلې ټول لاس کوواله دي که نه په دغه باندې ښه دغه کړی هغه لاس ته صحیح درنو لیدونکو تاسې د فساد ګل خبرې واورېدې د ژوند هغه له مهمو برخو څخه خبر شولئ نو د فساد ګل هټۍ او همدارنګه د دغه روزمره کوم کارونه چې دي هغه څخه به هم لیدنه وکړو موږ سره اوسئ ملتیا وکړئ دا زما د غریبۍ کمزوری دوکان دی کوم سامان چې زه ماشومان له ورکولی شم په پښه باندې ټول ځینې شی لوړ د هغې بیا د ملګري لیوانان مرسته را سره کا دا ما زوی دی اته کلن دی د مزغونه دا ساپونه کمزوری دی پورتو کې زړي والی دی او نور بس دا
اته دبلی مبلی کیږي چې نو ټول بس خپل همت او دغه کړی بس الله مشته الله بیا راځي